یو ځل بیا سلامونه کتونکو په دې هیله چې روغ جوړ اوسئ نن ویډیو کې تاسو درښایم چې څنګه د البانیا هیواد بشردوستانه ویزا ته نوملیکنه کیږي څوک کولی شي ورته نوملیکنه وکړي کومې کومې فورمې ډکیږي او کوم اسناد ورته پکار کیږي تر پایه پورې ټول تاسو تشریح کوم پاتې د نوې ویزا امیر شایم زموږ د شاټک په نوم چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي ورسره ګرانجیم کې کاږئ تر څو زموږ همداسې د نورو ویډیوګانو خبرتیا ترلاسه کړئ او د یادونې وړ ده دغه پروګرامونه چې زه تاسو ته تشریح کوم باور وکړئ چې په بازار زار کې خلک په دغه باندې $700 $1200 $1500 ته اخلي چې دغه پروسه تاسو ته پر مخ وړي لکه د برازیل چې ما درته تشریح کړی و په راتلونکي کې د بلجیم درته تشریح کوم هغه هم فعال ده او د سویس فعال ده د لپاره تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ تر څو د هغه ویډیوګانو خبرتیا ترلاسه کړئ هغه ګرنجی هم کې کاږئ بیا تاسو ته خبرتیا درځي نو څنګه سم نوملیکنه کیږي تر ټولو لومړی راځو دلته بروزر کې نوشته کوو e-visa.al سمه ده د دې لینک زه تاسو ته ډسکرپشن بخش کې اچوم د ویډیو دا مې چې نوښته کو دغه سایت موږ ته خلاصيږي دا چې خلاص شو دلته درې مرحلې لري د ویزا د ترلاسه کولو لپاره لومړی نوملیکنه کوو دویم پیمنټ ده او دریم رزلټ نو د پیمنټ زه درته وایم چې پیمنټ د بشر دوستانه ویزا لپاره پیمنټ ته اړتیا نه لري دا وړیا ده او سلفي ساده وړیا ده هیڅ پیسو ته اړتیا نشته چې تاسو ورکې سمه ده نو نوملیکنه کوو بیا پروسس ته ځي بیا موږ ته ویزا راځي دلته پیمنت نیوښته دا بیا درته وایم چې پیمنت نه غواړي وړیا د بشر دوستانه ویزا ده سمه ده لمړی راځو اپلای باندې کلیک کوو په اپلای مو چې کلیک وکړو دلته ډیر قسمونه ویزا وي دی موږ راځو لاندې ډی ټایپ ویزا پیدا کوو دغه دا ډی ټایپ ویزا ټایپ ډی لانګ سټے لانګ سټے یعنی بشر دوستانه ده تاسو کولای شئ لنی ویروز تر یو سل تیا ورځو پورې الته پات شي او الته ویزا تمدیدم کوي ولی بشر دوستانه ویزا ده سمه ده په دې ویزا باندې کلیک کوو دغه انتخابو ډی ټایپ ویزا بیا لاندې راځو بیا موږ بشر دوستانه ویزا پیدا کو سمه ده ویزا فور هومانیټیرین اور ریلیجیوس اکټیویټیز سی ده دغه ویزا باندې بیا کلیک کو هومانیټیرین ویزا باندې په دې میچ کلیک وکړو دلته هغه اړین اسناد دي چې دوی ذکر کړی دي سمه ده لس قسم اسناد دوی ذکر کړی فقط خلاصه هغه زه تاسو ته وایم چې کوم ضروری دي اړین دي ډیر سمه ده دغه درې قسم اسناد تاسو اړین دي لمړی یو پاسپورت سایز عکس ده 15 سانتی متر په 3 سانتی متر کې سمه ده دویم تاسو پاسپورت ده او دریم تاسو ټریول هیلث انشورنس ده یعنی تاسو د سفر بیمه دغه د سفر بیمه تاسو څنګه اخیستلی شئ ګوګل کې سرچ کړئ په سلهاوو کمپنۍ دي آنلاین تاسو ته ټریول انشورنس درکوي پله په افغانستان کې هم د بیمې کمپنۍ دي هغوی سره تاسو مشوره کولی شئ د درېو میاشتو لپاره تاسو دغه ټریول انشورنس یعنی د سفر بیمه واخلئ زیات هم کولی شئ چې واخلئ خو زیاتې باندې څومره چې زیات اخلئ هغومره تاسو باندې ډېر مصارف راځي څومره کمه چې واخلئ تاسو باندې مصارف کم راځي هم تاسو کولی شئ آنلاین ګوګل کې سرچ کړئ خپل بیمه واخلئ د سفر او هم په افغانستان کې بعضی کمپنۍ دي هغوی سره مشوره وکړئ هغه هم کولی شئ تاسو ته واخلئ دغه نه وروسته دغه څلورم بخش چې انتخاب شوی ده په دې کې 1300 کلونه کم که کوم ماشوم ځان ته نوملیکنه کوي باید د خپل مور پلار نه یو رضایت خط ولري نور څه چې دي هغه دومره اړین نه دي او یو بل پولیس سرټیفیکیټ ده چې هغه پولیس سرټیفیکیټ هم تاسو کولی شئ فقط یو خط ولیکئ او هغه امضا کړئ ور ولیکئ چې زه کوم جرمي سابقه نه لرم دغه نه وروسته اپلای باندې کلیک کوو نو اپلای باندې کله کلیک وکړو بیا راځو مهمې نقطې ته دغه فرم ډکوو دا ټوله فرم به ډکه شي سمه ده په دې کې ګوره پرسنل معلومات دي پاسپورت معلومات دي ویزا انفورمیشن د فیملی معلومات دي خاص انفورمیشن ادرس او اپلوډ ډاکومنټ سي ده لومړی پرسنل انفورمیشن سي ده دا پرسنل خپل معلومات دي په دې ځای کې څه کوو کنټری اوس په کوم ځای کې تاسو اوسئ سي ده افغانستان اي اف دلته افغانستان انتخابو دلته کومه کنسولګری یا سفارت دی البانیا کوم تاسو انتخابوي نږدې ترینه دلته موږ انکارا یا استانبول دوړ انتخابول شو خدا ضروری نه ده ملګرو خان چې تاسو لار سي استانبول ته وځي یا به انکارې ته ځي هغه دي ته ضروری نه ده چې تاسو لار سي خان تاسو ته ویزا انلاین راځي خپل د افغانستان ته تاسو راځي یعنی استانبول ته تاسو د تګ اړتیا نشته سمه ده خپل تاسو ته ویزا انلاین په ایمیل کې راځي او دویم بیا راځو دلته خپل تخلص نوښته کو لکه زه مثال توګه شان نوښته کوم او په دې بخش کې څه ضرورت نشته په دې بخش کې راځو خپل نوم نوښته کوم ای ام امیر شا سمه ده دلته تخلص په دې بخش کې تخلص او دلته مکمل نوم دلته تاریخ تولد زیږیدنه نیټه نوښته کوم مثال توګه یو څه انتخابوم سیده
فبراری 15م بلند راځو تذکره نمبر انتخاب وسم دا که تذکره نمبر نیو یا پاسپورت نیوشته کیدل ته موږ تذکره نمبر نیوشته کوو د مثال څوګه لکه الکترونیکی لري 1400 سل یو 2 3 4 15 دا سی یو سن نیوشته کوو سم دا پلاس ان کنټری او پر ځای او هیواد د زیګدنی ځای نیوشته کوو مثال توګه زه پکتیکا نیوشته کوم بیا افغانستان هیواد سیدم اوس په کوم ځای کې اوسېږئ افغانستان کې او د کوم ځای یاستئ تاسو خپله د افغانستان اوسئ ده د ټولو کې افغانستان نیوشته کوئ خپل جنسیت انتخابوو میل واده شوي یاستئ که نه که واده شوي نه یاستئ سینګل انتخاب کوئ او که واده شوي یاستئ میرډ انتخاب کوئ سئ ده او دلته د پلار نوم داسې دی مثال په توګه زه احمد خان لیکم او د مور نوم دلته د مثال په توګه بی بی هوا لیکم سید دلته تاسو دی اوسیدی اجازه لري کنه هو په زده افغانستان يم اجازه لرم سید پرمټ لرم بیا نیکس باندې کلیک کو نیکس کې بیا د پاسپورت انفارمیشن دی سید پاسپورت انفارمیشن کې دلته لاندې راځو پاسپورت ټایپ نیوشته کو کوم قسم پاسپورت تاسو لري سم د ډیپلوماټیک لري سرویسز لري ټریول لري کار کوم تاسو لري همغه انتخاب مو نېشنل پاسپورت نه انتخابو یا د خپل ملي پاسپورت لري سید دلته غو نمبر نیوشته کو یو 2 3 4 5 6 د پاسپورت نمبر زه د مثال په توګه نیوشته کوم تاسو خپل پاسپورت نمبر نیوشته کوئ دلته لاندې راځو اتارټي آف ایشو چا ایشو کړی دی سیده دلته مثلا کې ای بی یو ایل سی این ٹی آر ای سینټرل پاسپورټ کابل سینټرل پاسپورټ ډپارټمنټ سیده کوم تاریخ تاسو پاسپورټ اخیستلی ده 2019 فبراری 15 یعنی مثال په توګه سیده تاسو خپل هغه تاریخ نیوشته کوئ دلته او دلته په کوم تاریخ پاسپورټ تر تاریخ تیریږي زه د مثال په توګه دغه انتخاب وم که چیرته د بل هیواد تابعیت لرئ دلته یس نیوشته کوئ که نه لرئ نو انتخاب کوئ او دلته پرسنل نمبر نیوشته کوئ که درسره وي که نه وي مشکل نه لري دلته والیډیټي کې فقط والیډ ولیکئ یعنی مشکل نه لري سمه ده بیا نیکس باندې کلیک کوو نیکس باندې چې کلیک وکړو ویزه انفارمیشن دکه ویزه انفارمیشن ته راورسېدو ویزه انفارمیشن کې دغه لاندې ټول خانهپوري باید وکړو دا مکمل اتومات انتخاب شوی په هغه کې ضرورت نشته چې تاسو تغییرات راولئ دویم نو دې بخش ته راځو انډیویجوال ویزا تاسو فامیلی غواړئ که ځان ته غواړئ که ځان ته غواړئ یس باندې کلیک وکئ که نه غواړئ بیا نو باندې کلیک وکئ یس باندې کلیک کوو سمه ده ویزا ټایپ کوم قسم ټی ویزا تاسو غواړئ ډی په خپله انتخاب شوی لکه مخکې چې موږ انتخاب کړی وه پرپوز آف ټریول یعنی ستاسو هدف د سفر څه ده دلته هماغه هومینټریم بیا انتخاب اوسئ ده هومینټریم ریلیجیوس او دلته لاندې تاریخ آف اریول په کوم تاریخ تاسو غواړئ چې هلته ورسېږئ دسمبر 15 15 ورځې وروسته زه انتخاب وم سئ ده ډیټ آف ډیپارچر په کوم تاریخ باندې تاسو غواړئ چې هلته ورسېږئ هغه هم 12 تاریخ زه انتخابوم نمبر آف انټری ریکوست یعنې څو وار تاسو غواړئ چې ولاړ شئ راسئ سئ ده ملټیپل کولی شئ 2 انټری کولی شئ 1 انټری کولی شئ موږ ملټیپل انتخاب اوسئ ده چې یعنې په دې ویزه باندې موږ کولی شو یو ځل دوه ځل درې ځل څو ځلې لاړ شو سمه ده ډوریشن آف سټی یعنې څو ورځې تاسو غواړئ چې هلته پاتې شئ په البانیا کې د څو ورځو ویزه تاسو غواړئ سمه ده هومینټریان ویزه ده یعنې بشردوستانه ویزه ده په ورځو کې دلته نیوشته کوئ 3 شپېته زه نیوشته کوم د یو کال لپاره تاسو کولی شئ 2 کاله 3 کاله نیوشته کوئ سئ ده دلته هغه ورځې نیوشته کوئ مینز آف ټریول دې سره ستاره نشته که هېڅ ډک نه کوئ مشکل نه لري سئ ده نو دلته هغه بارډر چې تاسو غواړئ وردننه شئ په کوم بارډر له لارې تاسو غواړئ چې وردننه شئ سمه ده دلته که هر یو انتخاب کوئ مشکل نه لري سئ ده موږ دغه انتخابوو میدان هوایی ترینا باندې کرنټ اکوپیشن اوسنۍ وظیفه تاسو څه شی ده که بېکاره یاستئ ان امپلاید ولیکئ سئ ده او که کوم کار لرئ هغه ولیکئ او که سټوډنټ یاستئ تنه سټوډنټ ولیکئ او دلته خپل انټری پرمټ انتخاب کوي یس نو د نه وروسته بیا لاندې اتارټي آف ایشو که چیرته تاسو لرئ که نه لرئ مشکل نشته ښه او دلته لاندې راځي دلته که چیرته تاسو د کوم بل هیواد ویزا لرئ یا کوم بل هیواد ته تاسو سفر کړی وي په 13 کلونو کې دلته هماغه هیوادونه ذکر کوي او دلته که چیرته تاسو البانیا ته تللي یاستئ د البانیا هغه د ویزا مدت انتخابوئ چې یعنې څو ځلې تاسو تللي البانیا ته سئ ده که نه وي کړلي هېڅ همداسې خالي پرېږدئ بیا نیکس باندې کلیک کوو نیکس باندې چې کلیک وکړو فیملي ممبر انفارمیشن یعنې په اول سر کې ستاسو د میرمن معلومات دلته نیوشته کوئ سمه ده بیا دویم که چیرته واده مو کړی وي تاسو د خپلو اولادونو معلومات دلته دانه دانه نیوشته کوئ تخلص نوم تاریخ تولد
جنسیت بیا ورسته د دویم تخلص نوم تاریخ تولد او جنسیت هم د سه ټولو ته انتخابوي کچیرتم واده نه کړی هم د سه خالی پر دی او دلتم هغه کس چې تاسو اولادونه کی یا تاسو فامیل کی دی البانیا تابعیت لري البانیا ویزا لري دلته هغه کس کولای شي په کې ذکر کړي خو موږ دغه یو هم نه ذکر کوو فقط نیکس باندې کلیک کوو نیکس باندې چې کلیک وکړو هاست انفارمیشن دا هاست انفارمیشن کچیرته تاسو په البانیا کې کوم کس لري یعنی تاسو خپلوانو څخه وی یا کوم البانیان وی یا هر کس وی په البانیا کې دغه ځای د اوسېدو اجازه لري حوال ته اوسېږي دغه معلومات کور کړي ډېر کومک در سره کوي او به تر دا وکنه کوي ور هیڅ مشکل نه لري د افغانستان لپاره کوم کس یا ضمانتي ته ضرورت نه لري ولدا بشر دوستانه ویزا دوی د افغانستان لپاره اعلان کړي د ته ضرورت نشته چې تاسو د خانه پوري کې په البانیا کې تاسو ضمانتي دوی ته ورکړي هو کبه هم تاسو کوم کس لري نو په نشته کې تاسو سره کومک کوي امکان لري چانس مو زیات شي په دې باندې د ټول خالی پریدو فقط دلته دا یو سوال تاسو انتخابوي پرسن دی یعنی خپل شخصا سیدا بیا دغه نو ورسره نیکس باندې کلیک کوو نیکس باندې چې کلیک وکړو آدرس او په دې آدرس بخش کې تاسو فقط دلته خپل آدرس نشته کوي مثلا زه فقط شهر نو نشته کوم سیدا کابل او دلته خپل تلیفون شماره نشته کوي او د نن ورسره دلته خپل ایمیل نشته کوي ایمیل نو چې انتخاب کړ دلته پلس ان ډیټ نشته کوي سیدا کوم ځای او کوم تاریخ بیا راځو نیکس باندې کلیک کوو نیکس باندې چې کلیک وکړو فاینل سټپ دا آخري سټپ دا اپلوډ ډاکومېنټ نو په دې ځای کې تاسو عکس اپلوډ کوئ اولین عکس انتخابوي 5.4 سانتي متر کې دی باندې کلیک کوئ او خپل عکس انتخابوي بیا اوپن باندې کلیک کوئ سي دا هم دا سې ټول دلته بیا پاسپورت انتخابوي او په دې ځای کې ټریول هیلث انشورنس که تاسو اخیستای وي ما درته وی چې آنلاین کولای شئ ګوګل کې سرچ کړئ ډېری کمپنۍ چې آنلاین تاسو ته دغه ټریول هیلث انشورنس درکوي د سفر بیمه او افغانستان کې کمپنۍ شته هغه سره د بیمه کمپنۍ دغه سره تاسو مشوره کولای شئ او چې دا کچیرته ماشوم اپلای ورته کوي اتلس کلن نه کم هغه اپلوډ کوي فقط څو شیان ضروري دي هم یو دوه درې دا شیان ضروري دي که ماشوم بیا دا مو سره اپلوډ کولای شي د نورو سره کومه ستاره نشته او بل کریمینل ریکارډ دغه ستوري لري یعنی دا سوال هم زما په نظر ضروري دي که کریمینل ریکارډ لکه مخکې ویډیوګانو کې چې ما ویل دي هغه تاسو جرمي سابقه که کومه لري پولیس سرټیفیکیټ چې ورته وایي هغه تاسو کولای شئ هم دولت نه واخلئ هم که دولت نه شئ اخیستلی فقط یو متن ولیکئ په انګلیسي باندې چې زه کوم جرم نه لرم هغه پرنټ کې امضا پیو که هغه دلته اپلوډ کړئ ان شاء الله چې دا به کار وکړي سي دم په دغه نو ورسته بیا فاینلایز باندې کلیک کوي فاینلایز باندې چې کلیک وکړو تاسو یو تایید راځي ایمیل تم راځي چې تاسو اپلیکیشن سبمیت شو او دلته هم درته نیوشته کیږي چې تاسو اپلیکیشن سبمیت شو موږ ته راورسېدو او د نو ورسته یو هفته کې ان شاء الله تاسو ته په ایمیل کې یو هفته تر لسو ورځو پورې تاسو ته د دې ویزا هغه نتیجه معلومیږي ایمیل کې درته راځي سمه ده یعنی تاسو اپلای وکړه لومړی سټپ تاسو مکمل شو اپلای مو قسمه ده دغه سټپ ته تاسو منتظر کېږئ دویم سټپ ته که چېرته ستاسو اسناد صحیح ول نو تاسو ته په ایمیل کې یو ایمیل راځي او کوډ نمبر درکوي او په هغه کوډ باندې بیا تاسو کولای شئ چې خپل ویزا ټریک کړئ دلته ټریک باندې کلیک کوئ هغه کوډ چې تاسو ته ایمیل ته راغلی دلته بیا تاسو کولای شئ ټریک کړئ تاسو ته د خپل ویزا مکمله نتیجه معلومیږي چې په کوم وضعیت کې ده څه رقم ده تر کومه ځای پر رسېدلی ده سمه ده هغه نه وروسته چې دا سټپ کمپلیټ شي یعنی ایمیل درته راشي او تاسو ته کوډ راشي بیا یو هفته ورته منتظر کیږئ تاسو ته فاینل ویزا راځي فاینل ویزا چې کله تاسو ته راغله نو تاسو کولای شئ چې دریم هیواد نم لاړ شئ هم د افغانستان هغه د کامیر او د قطر کوم پروازونه چې دي تخلیه کیږي هغه کې بعضې پروسې دي په آینده کې زه پلان لرم چې تاسو ته تشریح کړم په هماغو کې تاسو کولای شئ نوملیکنه وکړئ خپل ویزا ورولیږئ خپل اسناد خپله موضوع سره شریکه کړئ امکان لري که چېرته تاسو طالع لرل امکان لري په هماغو پروازونو کې تاسو شامل شئ او البانیا ته تاسو ته پرواز برابر کې او تاسو رایگان ولېږي او که چېرته بیا هم په هغوی کې تاسو چانس ونه کړو کولای شئ چې خپله دریم هیواد یو ترانزیت ویزا واخلئ یوه ورځو ویزا ورکول کیږي هم ایران نه کولای شئ هم پاکستان نه کولای شئ همسایه ملکونو نه کولای شئ د هغوی ویزاوې کولای شئ چې واخلئ ترانزیت ویزا کله چې تاسو د البانیا هیواد ویزا ولرئ ځان سره تاسو ته ترانزیت ویزا درکول کیږي هغه واخلئ بیا دریم ملک نه تاسو کولای شئ چې البانیا ته لاړ شئ بیا هم ډېره مننه چې موږ سره تر دې دمه پاتې شوې بیا هم که کومه غوښتنه پوښتنه تاسو لرئ کولای شئ کمنټ کې موږ سره شریکه کړئ موږ تر خپل حده ټول کوشش کوو تاسو سره خپله همکاري وکړو مننه او ښه وخت ولرئ.